نن ورځې تازه او بد خبر. په سپین بولدک کې د خلکو شکایت. خلک وایي د سپین بولدک چمن دروازه لا هم تړلې ده. سرحد نیوز قدرمن لیدونکو ښه راغلاست د نن ورځې مهم خبر ته. د چمن اوسیدونکي او کاروباریان وایي د سپین بولدک چمن دروازه لا هم تړلې او دوی ته پر افغانۍ تذکرو او شناختي کارت د تګ راتګ اجازه نه ورکول کیږي. دا په داسې حال کې ده چې پرون یکشنبې د چمن د پرلت مشرانو اعلان وکړ چې خپل 10 میاشتنی پرلت په دې خاطر پای ته رسوي چې د پاکستان د بلوچستان د کورنیو چارو پخوانی وزیر ملک عنایت الله کاسه پرلتوالو ته اعلان وکړ چې د پاکستان حکومت د مذاکراتو په نتیجه کې ورسره منلي چې خلک د پخوا په ډول د چمن سپین بولدک پر دروازه پر پاکستانی شناختی کارت او افغاني تذکرو تګ راتګ کولی شي. نن د چمن سلګونو اوسیدونکو د کرښې د دروازو غاړو کاروباریانو دروازې ته په دې تمه مراجعه وکړه چې هغه به پرانیستل شوي وي خو د پاکستان حکومت له پاسپورته پرته د تګ راتګ اجازه نه ورکوي. له بلې خوا په سپین بولدک کې د طالبانو یوې سرچینې د نوم نه ښودلو په شرط ازادي راډیو ته وویل چې د پاکستان د حکومت په پریکړه کې کوم بدلون نه دی راغلی. د سرچینې په وینا خلکو ته اجازه نه ورکول کیږي چې له پاسپورت پرته پر تذکرو او شناختي کارت تګ راتګ وکړي. سرچینې وویل خلک دې له سیمې خبرتیا پرته پر اوازو باور نه کوي. ګران دوستانو دا و د نن شم شوی خبر. تر بیا ښې چارې ښه وخت.